دا څنګه خالق دی پوه شو لې وسه خبره مې وکړله په څو یورو مې وسه السلام علیکم شروعات کوم غلو جو چې ډیر مهربانه او بخشش کول ولدای په دا ویلو کې به څو ان شاء الله یو کاسه مې د آیفون موبایلونو خبره کړی دو په څو یورو ټول انفورمیشن مې تا د ویډیو په اخره کې ملو شي او په مازه مازه به زه تاسو له یو څو سکلم خایم چې کوم خبرو به تاسو خیول سوتو چې تاسو په فیسبوک مارکیټ پلیس کې کور کاو نو ورسو ان شاء الله تعالی خیر اس الحمدلله روکوش ولما او اخکاس همش بگنی با جه تیمی خواه و اوست تقریبا پینزون ها سه وقتی دی خواه مومی تاوی چیه را بل زوی بمی تاو خالو آغا زر پاریغا شو مولی اخ زوی لروش ها نوست بیوا برینتی خرش ها مو گوام اگو مخوینه چی پیورنن اوازم لگای مانگور ډیر به انتها ډیر غټ مارکیټ ته دا په میلان خار کې ډیر به انتها ډیر زیات یو دا د شری کنه کورونه روپے چیرې کنه دا انکم دا د غاټی د مارکیټونه خان مو ویل چې مړه چې و برینډي خرچامو کو یو ریډ بول به روخ روزګه چې ټیم ستا دی او دا کاس چې دی اوسه تاسو له دا خبره کوم کنه چې دا کاس د موسه څنګه ملو شوی او ګوره دا یو طریقه وی په فیسبوک مارکیټ پلیس کې ګرځیدلم نو خو ما خو په هغه کې دکاندارونو داسې کاسونو چې دکانونه وي هم پکې خرڅوي نو مو دې غوسه خبره وکړله چې یاره ته موله واټس اپ لمبار روکه زه موبایلونه خرڅوم او اخله مې کنه مولزه په فیوچر کې پکوریږي نو دا دی موس په کور روغللو کوشش کوم چې زه دا موبایلونه موخیم په پی کېږي که نه لکه لیاره دو خو ما خو خلک در بونې بله ډسپلین خیول به هم سوتی نو مو ته میسیج وکړو چې یاره د موسه دي دوه دي ډبي باندې سیل باندې زه خرڅوم کاتی اخلی وی زه نه خلم نو ګوره دا اوس مایند دی ټریک دی لکه روزګور چې دی که نه دا په مایند باندې کېږي پوه شوې نو انشاءالله مخکې لږ لږ اپډیټ پیدا کوم او ګوره ویډیو خو ما خو مارګر ولم شیر کاو لایک کاو سپورټ کاو کومنټس کاو دا باندې ډیر زیات مهنت کیږي دا لوس مې داسې نیولی دی دغه بیا ایډیټینګ دار شی طریقه بیا پوتې نو انشاءالله او دا طریقه تاسو هم کولی شو په فیسبوک مارکیټ کې کاوله شل روپۍ به ګاټو غریبانو نو خپل به پکې سوتو نو انشاءالله په مازه مازه بیا اپډیټ در کوم نو دا زوی مې وکاتو دلته مې بیګ نه راوخستلو بل هم په بیګ کې پروت دی که نه او دا تاسو له کلیده شي ګوره دا ډبي باند دی ځینې کاسون یقین هم نه کوي چې یاره داسې تش ډبی دی درویغ دي نو کوشش کوم چې زه هغه کاس چې دی په ویډیو کې مروله ماریو سړی ګوره ویډیو له زور نه برابروي آی ویل ټرای زه به وسه ټرای کوم انشاءالله نو زه تاسو له یو لږ غوندې انفورمیشن در کوم چې په فیسبوک مارکیټ پلیس کې چې څومره موبایلونه لګېدلي دي تاسو بیا اول ټرای دې پوره چې دی که نه هغو له نیم نیم ریټونه لیکو نیم نیم ریټونه وې ته لګو نو تاسو له بیا اندازه ولګي چې دا سړی په څو روپۍ باندې دا موبایل ورکوي نو چې په چا باندې تاسو موبایل خرڅوو چا نه اخلو بیا داسې چل کوو د هغه نه د واټس اپ لمباره ماخله
په فیوچر کې ویتاویه کې موسا موبایل وی توسا موبایل وی زبیر باندې خرصوم تونه بیا خل موله په خرید کې روکاوه موبایلونه را سره چدی دادی ما تاسو تاول ویل دی کې لخامه خایو زن ټیم اخو دی خوشی زما ته بار غوړ انتظار وکړلو چې یاره راشه سی حساب دی نو هغه چې ما ویل زو سپراشي و سپراشي چې ماته کالو کو چې یاره وې تا وزوز د کوره دروزه ما مازه دی کې خوشم ټیم لګي مازه زوا پورې کارو کوم ان شاء الله کار غمم کې د روزګار غمم کې هر طرف به غم کې خو ان شاء الله الحمدلله مسلمانان یو بیا پښتانه یو الله تعالی همتم او سلام را کړی دا وصله به نه بیلی او دا وګوره دا دی ډبی بند ځنې کسان دا وایي چې یاره داسې تش ډبی دی نو بس ان شاء الله په مزه مزه به درته اپډیټ درکړو بیا الله تعالی ما داسې مې کور ختم کړو الحمدلله او کاسه مو په خولو ورسېدو نو ان شاء الله وسا ملوویږو الله دې پکې نور خیر وکړي سلام تاسو ایجیپټیانو ها ایجیپټیانو تو ایجیپټیانو دادا دی مصر او مو ویتل چاوال یو کس بیا به بلو کس بیر در کوم مسلم مسلمان زنده باد مسلمان الحمدلله تو پر لا زنده باد زنده باد زنده باد نو دا وګوره ها دوه موبایلونه دی وته مو ویل چې را دا وخله او چیکې کا پوښولې لکه بل خبره دارو چې دوکې نه ډیر جو ته زون سوته نو ان شاء الله په مازه مازه فرا کوزی په مزه مزه به ته ان شاء الله اپډیټ در کوم ساړی غروغلی دی بوش ولې مول پیسې وشموره خو ټولې شرګونو نو وړي دي الله تعالی دې پکې خیر وکړي ان شاء الله کنه ګوره مهنت کوو دی الله بندګونو ګوره ویډیو سه خو ما خو لایک او شیر او مارګریو لیم خو ما خو ولګو ښه اوس وګوره بله خبره خیول بیم کوو چې دو لمبر پیسې څوک ډیر نه کې پوش ولې دا څنګه خالق دی پوش ولې وسه خبره مې وکړله په څو یورو مې وسه خبره وکړه دی الله تعالی ما دا څه دی ته وبیا موتل لاس یورو په نورې روکا مسلمان اوریجینال نو چی دی چی فرا غواړه نو نو بینې دا اوس وګوره ګوره زه په بزنس کې ډیر سخت سم جبه یې وسه د مصر ولا نه دا شې لای کنه دا جبه بدلاوی یار فرا دی چی یورو فرا اوس ما شاء الله ان شاء الله پینځه یورو کې وایم پوش وې په پینځو یورو کې وعلم یار دا خلک ډېر شومون دي دا نه مصر والا کونتا تو به نه چاو چاو فرا چاو چاو پر لا زنده با زنده با ټول ټول مسلمانانو په خپل زنده با اپډیټ در کوم خو ان شاء الله السلام علیکم فرا چاو چاو السلام علیکم ها اوس رسو اپډیټ لا نو دا څه چاله چې دا موبایلونه مو چې اخستی وو د ښکاس را مو سه فیسبوک ذریعہ ملو شوې دی و دغه کاس باندې په 100 یورو خرڅ کړ دی الله ما دا سره الحمدلله په 1300 په سالوي خيرو مې څه خبره کړې و خو 1315 یورو ما ته راغړلې نو ما ته بګي الله تعالی څومره ګټه مزدوري راک الحمدلله واو یار 215 یورو ګټه مزدوري ما ته بګي ګور الله تعالی راکړله په 100 خالی په دوه موبایلونو کې نو دا کار تاسو هم کولای شئ ځان به په پویوي زب کوشش کوم چې د فیسبوک د دې مکمل کورس هم زه راوړم په دې یوټیوب کې
نو چې زما درانه پښتانی چې ستیز دکی نو چې تاسو دا کار د زړه نه کوئ چې لس روپۍ مړه میاشت ګټیم که نه د نس کې ناستونه خوښي سړي له فایده ورکوي او دا کس دی ډېرې را سره چیړ وکړلو یار بارګینګ یې را سره وکړلو او ما ته یې ټول شل ګونان او لس ګونان را کړل او زه دا دوکاندار د دوکان کې خامخا لس شل ګونان دا راځي نو امید لرم او بله خبره چې ما ویل زلته کې لاړ شم هغه له برګ یو ایف سی له مال څه پکې وخورم خو مال ویډیو به بیا ډېره اوږده شي ډیپی ته م زما کار ته م زما کنه نو امید لرم چې زما د انفارمیشن دا ویلوګ به په تاسو ښه راغلي او چې کوم نوي ملګري لایک کومنټ سبسکرایب او کوم زاړه ملګري دي لایک کومنټ سبسکرایب بیل آیکن او ملګرو ته یې شیر کړئ دا تاسو نه هیر نه شي نو خوشحاله اوسئ آباد اوسئ ټول مسلمانان او پښتانه زنده باد. Can anybody out there hear me? Hear me?